نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے قیامت پر آغ پوری ناراضی تر سوچ د زمانی ر برکت نہ دی اوچت شی د زمانی نہ سن دی اوچت شی برکت نہ دی اوچت شی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے وی فتکون السنه کالشهر کال ب پشان د میاش ایک کال بدا سی تیری گل کمیاش کی تیری گی او نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے وی و شهر کالجمعه تی میاش په پشان تی د جمعه تیریږي هلکه نن ایک تاریخ دی سبا بس 30 تاریخ راغلی دی خبره خلاصه ده د میاش خو ډېره ضرونه وته پوه پې نه شو داسې ټول خلک وایي نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلي په اخره زمانه کې به کال پشان تی د میاشتې شي میاش په پشان د جمعې شي وتکون الجمعة کالیوم او جمعه به پشان تی د ورځې شي لکه یو ورځ او نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی و یکون الیوم کالساعت او رز به پشان تی د گینټیش لکه یو گینټا او نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی وی گینټا به داسې لنډ شي داسې لنډا لکه په وخو باندې چې د وخو د اډکې نه دی لچې ور ورکه او بل شو مړ شي اے د واخه د اډکې په سر چې ته اور ولګې داسمره ټیم داسې بل پاتې کیږي نه پاتې کیږي او لمبو کې بس ختم شي نو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی ګنټه به داسې شي لکه د واخه په سر چې ورو لګي عمر شي دومره بل لنډ شي مطلب دا دی چې د وخت نه به برکت اوچت شي د زمانې نه به برکت اوچت شي نو دا مشران په ډیر خپو دي وای دا مخ کې به وخه ډو وطنه کال بس ډیر لوی شي ثابتو اوس کو دی خیال کړی کنه د زمانه ډیر په منډه روانه ده ډیر زمانه په منډه روانه ده د ماشومانو ته ګوره کنه نن چې ورته موږ ګورو ماشوم سبا چې لږ ورځې د بعد ګورو بس دغه ګیره برید راغلی داسې ده کنه دا واړه څومره زر زر غټېږي نو چې وته ګورې لږې ورځې بعد ورته ګورې دغه ګیره برید راغلي مخکې به ماشومان ډېر په کلاره غونته لوېدلو دا هغه زمانې هغه مرور تیز شوی دی د زمانې دا تیرېدر تیز شوي دي زر زر زمانه تیریږي زر زر تیریږي نو دا د قیامت د علاماتو کې یو علامت دی ښه دا نبی علیہ السلام په آخر زمانه کې فرمایلی چې په آخر زمانه کې بعد د زمانې نه برکت اوچت شي دا مرور د زمانې به ډېر په تیزۍ سره روان شي ډېر په تیزۍ سره روان شي دویم نبی علیہ الصلاة والسلام فرمایلی وو د قیامت د علاماتو نه یو علامت دا دی نبی علیہ الصلاة والسلام فرمایلی وو زما د قسم وي په آخر ذات باندې چې د چا په قبضه کې زما روح دی نبی علیہ السلام فرمایلی وی دنیا به در اغه پوری نو رانیږي کنه حتا یمر الرجل علی القبر فیتمرع علیه ویقول یا لیتنی كنت مکان صاحب هذا القبر نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی وی زما دی په اغه ذات باندې قسمی د چا په قبضه کې چې زما روح ته دنیا به در اغه پوری نو رانیږي تر سوچ یو سړی په قبر باندې تیر شوی نه دی یو سړی به په قبر باندې تیر شي او بیا به واپس راشي دغه قبر والے ته به ودرېږي او څه به وي کاش چې ستا په ځای زه وینم کاش چې ستا په ځای زه وینم او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی وو دی به دا خبره د دیندارۍ د وجې نه نه کوي بلکې دا به دی د دنیاوي مصیبتونو د وجې نه کوي دومره ذهني ټینشن پریشانی تنګسیا د دنیا به په خلکو زور وکړي کنه زور به وکړي چې دی په قبر تیریږي دی به ارمان چې د دې قبر واله په ځای باندې زوي چې زه مړ وي دا به د دین د وجې نه وي چې دنیا کې به حیا زیاته شوې ده دی به د دې وجې نه وي چې دنیا کې حرام خوري زیاته شوې ده دی وجې نه به وي نه نه د دین د وجې نه به دا خبرې نه کوي دی به د دنیا نه تنګ راغلی وي د دنیا ټینشنونه مصیبتونه اپتونه په بده باندې دومره زیات شي دی بو چې کاش دی قبر والا په ځای زوي چې زمړ وي خو خیال خو کړه دا وخم راغله دي خلک دومره ذهني بیماران دي دومره ټینشن دی ورته هر سړی دا خودکشي صبر سی وا شي دي تاسو وګورئ کنه نور سوا جنیشته دي دنیوي مصیبتونه نو دا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی د علاماتو د قیامت نه یو علامت دی تر دې پورې توامه الله دې رحم وکي چې ګورې د قیامت اکثر علامات څه شوي دي ښکاره شوي دي اکثر علامات د قیامت ښکاره شوي دي الله دې رحم وکي په خپل اعمالو باندې نظر اچول پکار دي.